مهم ټکی ته تاسو په خپله اشاره وکړه چې د هنري تندو د ماتولو تر څنګ تاسو غواړئ د هنر له لارې یو پیام هم خپلو علاقمندانو ته ورورسوئ. لومړیتوب تاسو ته څه لري؟ په افغاني ټولنه کې څه ډول پیام وړاندې کول غواړئ؟ زه همیشه کوښښ دا کوم چې زموږ په وطن کې زموږ په هیواد کې صلح راشي. زما هدف زما د دې چې زما په هیواد کې صلح وي، دایمي صلح وي. زه د سندرو د لارې زما هدف د هنر نه همدا و چې زه وشم کوی خپل سندرو د لارې هغه پیغام ورکم، هغه ورکم چې زما هیوادوال ته نه اوسي زده کړو کې. زه زما هدف همدا دی چې باید صلح راشي په وطن کې، چون ځینې زموږ استاسو که متوجه شو په هیواد کې دننه ځینې ځوانان دي چې اصلا خپل پلار یعنی مثال خپل وطن ته بالکل متوجه نه دي، په نور کارو باندې بوخت وي، حتماً سندرې اوري، تلویزیونان ګوري. نو زما سندرې متوجه شي، هر یو کې پیغام شته دی. یوه وروستۍ پوښتنه، اوس په څه کار کوئ او راتلونکي کې مو ځان ته څه ډول یو ګول ټاکلی چې ورته رسېدل غواړئ؟ مننه کوم. زه همیشه کوښښ دا کوم اوس هم په نوي سندرو باندې کار کوم چې په یو نوي انداز کې وي، او زما هیوادوال زما خلک چې دننه په افغانستان کې وي بیرون وي چې اوري، ځینې یو څه زده کړو کې. بیا هم دا خبره چې زما هدف د هنر نه هم دا دی چې یو څه زده کړو کې. نو په نوي کارو باندې کار کوم، انشاءالله نوي سندرې هم لرم چې په نږدې وختونو کې خپل مینهوالو هیوادوالو ته، ځکه چې ما وعده ورکړي چې ځیګر صافی تر څو ژوندی دی ستاسو په خدمت کې وي. که ځینې مشکلات زه لرم، هغه سره به زه مبارزه کوم، خپل فیملي سره، خپل کورنۍ سره چې کوشم کوی بیا هم خپل دغه خپل هیوادوال ته چې د نړۍ په هر ګوټ کې وي زه ورته ورسوم د دې غوښتنو ته. ډېره زیاته مننه کوو تاسو څخه د زیار څخه مو، او تاسو ته د لا بریاوو هیله کوو. کور مو ودان، خوشاله اوسئ. مننه کوم د آشنا ټلویزیون د ټولو کارکوونکو، مننه کوم چې ماته دعوت راکړو په دې ښکلې خپرونه کې. خو خوشاله وخت ټولو ته غواړم. مننه کوم، هیله کوم، ډېره مننه صاحب.